لخپلا کور یې اغلا وکړه او مالدار هم شو لخپلا کور یې اغلا وکړه او مالدار هم شو حج یې ادا کو حج له لاړو پرهیزګار هم شو دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان یو دی د سترګو صدقه شو بل دی یار هم شو دا یو مې سر دی بل مې تن دی دواړه ستا نه قربان یو دی د سترګو صدقه شو بل دی یار هم شو یو نظم ویمه دلته ډیر شه مداریان دي تی ویني زې ګورم دلته ډیر شه مداریان دي تی ویني زې ګورم ډوګډوګي ور سپلاس کې دي نولي ورته غړيږي ډوګډوګي ور سپلاس کې دي نولي ورته غړيږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د خپل اخلاص دي پاړو کې کمال نشته خو نولي د خپل اخلاص دي د شپېلي سره توديږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پینه پوي دلته مننه صاحب دلته ډیر شه مداریان دي ته ویني زې ګورم دلته ډیر شه مداریان دي ته ویني زې ګورم ډوګډوګي ور سپلاس کې دي نولي ورته غړيږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي دا نخلاص دي د شپېلي سره توديږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي په نه پوهیږي میخه ډېرې سنډه یو دی میخه ډېرې سنډه یو دی الله ورته شروع کا کټۍ وشوه کټۍ مړ شو ګجر نشته غم به جوړ شي نه میخه ډېرې سنډه یو دی الله ورته شروع کا کټۍ وشوه کټۍ مړ شو ګجر نشته غم به جوړ شي ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ دي د بربنډو دا کارونه د باچا په لمن داغ دي ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ دي د بربنډو دا کارونه د باچا په لمن داغ دي د وختونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل تا منل ما منل من د وختونو سوداګرو د لفظونو په مانو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل تا منل ما منل چې څه نشته هغه شته دی چې څه شته دی هغه نشته د لفظونو سوداګرو د لفظونو په مانو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل تا منل ما منل چې څه شته دی هغه نشته په الله چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو تش د خلی مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو د خپل ځان غم کې ککړی یو د بل چا نه خبر نه یو مننه په الله زمونږ ایمان دی خو په شړه باندې سر یو تش د خلی مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو د خپل ځان په غم کې ډوب یو د بل چا نه خبر نه یو څوک پسته کې مطمئن یو څوک پنه کې مطمئن یو څوک پڅه کې مطمئن یو څوک پڅه کې مطمئن من څوک پسته کې مطمئن یو څوک پنه کې مطمئن یو څوک پڅه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی هر سړی ځان کې پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی راشد نظرګره در نظر شمدا د سرو زرو باو نه دی نه زرګره در نظر شمدا د سرو زرو باو نه دی سچ کیږي خدای د لوی فضل مالک دی سچ کیږي دغه لیک دی د پټې د لال ملک دی ګران دانش جو بس ټیک دی خدای د لوی فضل مالک دی سچ کیږي دغه لیک دی د پټې د لال ملک دی ګران دانش جو بس ټیک دی یو نه زمبل ویم چې لمر می په لاسو کې را نیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غر می د بیتیغه سورې کړې او د سین سینه می ساه سره سیرلې لمر می په لاسو کې را نیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غر می د بیتیغه سورې کړې او د سین سینه می ساه سره سیرلې تاویل څنګه ما ویل یار اجازه را سره د جادوګری مزه په په منتریم تاوی او الله سید یار دا خو در سمنم ما وی لمر می په لاسو کې را نیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غر می د بیتیغه سورې کړې او د سین سینه می ساه سره سیرلې تاویل څنګه ما ویل یار اجازه را سره د جادوګری مزه په په منتریم تاوی او الله سید یار دا خو در سمنم ما وی مرګ او ژوند له دا خو د مادت او نای د غرانا او داس ایست پسې لاړم تاویل چاوي ما ویل پوه تاویل نه مړ چټیات وې دا والله که در سمنم مننه ما وی مرګ او ژوند نه دا خو د مادت او نای د غرانا او داس ایست پسې لاړم تاویل چاوي ما ویل پوه تاویل نه مړ چټیات وې
دا والله که در سمنه ما وې ښه ګله صحیح شوه ته دې یخ سوري ته کښېنې د چنار د ونې لاندې د جانان د زلفو تار کې دردانې کتار کتار که څه جادو منتر په کار کلمر به راوړې په لاسو کې اور به پورې په اوبو کې دغه غر باندې چوپ وکه نو سپوږمۍ به په سلګو کې زه به لاړ شم مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته د حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو به څه پوهه رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې به د بر اسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالقه به څه لاره را پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیرې اوږده به واکم د ژوند شپې به پې سبا ډېره مننه یو نظم بل ویم چې د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو صادق صاحب د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې په اخلاص نشو د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو دومره ګرانه د جناب چې هیڅ سر مې په اخلاص نشو دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه دا علمونه منه دا علمونه کتابونه مدرسې او مکتبونه ښوونځي پوهنتونونه دا حجرې او جوماتونه دا سازونه دا وازونه دا اوږده باسونه بلها وخت غواړي جانانه زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ وخت را سره نشته چې زه دې کیسې ته غوږ شم اوږدې کیسې ته غوږ شم منه زه د وخت په زولنو کې داسې ګیر یم چې ګرانه هیڅ وخت را سره نشته چې زه دې کیسې ته غوږ شم اوږدې کیسې ته غوږ شم د یوسف د حسن زار د زلیخي کیسې ته غوږ شم ماته لنډه لنډه وایه نن په منډه منډه وایه غونډې غونډه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه مننه ماته لنډه لنډه وایه نن په منډه منډه وایه غونډې غونډه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان له ورکو په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده ته د تخت په اړه څه وې په هوا خبره څه ده دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ماته لنډه لنډه وایه نن په منډه منډه وایه غونډې غونډه غونډه وایه لکه ها بربنډه وایه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده خدای اختیار شیطان له ورکو په دنیا خبره څه ده د ادم په خاریه کې د هوا خبره څه ده د پیریانو په ولقه کې د باچا خبره څه ده ته د تخت په اړه څه وې په هوا خبره څه ده دا چې موږ په یو بل وژنو یاره دا خبره څه ده ما په لنډه لنډه پوکه ما په منډه منډه پوکه چې رښتیا خبره څه ده او صفا خبره څه ده د الله خبره څه ده د مولا یو څو شعرونه مننه زهیب کاکا خیل صاحب د یو څو نظمونو د یو څو شعرونو فرمایش کړی دی هغه وایم چې د سترګو ګلابونه دي تازه ساته ملنګي د سترګو ګلابونه دي تازه ساته ملنګي همداسې دي د مخ د آینه ساته ملنګي خوارو وارو کاغو واګو باڼه ساته ملنګي خوارو وارو کاغو واګو باڼه ساته ملنګي هیڅ یاره له چا مکړه زړه ډاډه ساته ملنګي کاکا خیل صاحب یو خدای دې لیونی که دا په کومه ډډه لاړې یو خدای دې لیونی که دا په کومه ډډه لاړې راځه خواته مې کښېنه دا روزه ساته ملنګي مننه احسان د ذهن په کنډول کې بخزاده ساته ملنګي د ذهن په کنډول کې بخزاده ساته ملنګي او دانش تر ته بلیږي ډیوه مړه ساته ملنګي سفر د ژوندانه چې مې روان ساتم پیره د دې صرف یو 15 شعرونه وایم چې سفر چې ستا د خولې خبره د باچا بیا خو ډېره معتبره تر څو به د ژوندون له ستونزو ځان ساتم پیره تر څو به د ژوندون له ستونزو ځان ساتم پیره تر څو به له دې خلکو نه ګریوان ساتم پیره تر څو به په لستوڼي کې ماران ساتم پیره تر څو به د خپل شر نه بل انسان ساتم پیره تر څو به دستګیره د خپل ذات په حد کې ګیر یم تر څو به د خپل فکر بندیوان ساتم پیره او صادق صاحب تر څو به مې ته پیري او تر څو به دې مرید یم تر څو به مې ته پیري او تر څو به دې مرید یم تر څو به زه دا ستا په رنګ پیران ساتم پیره تر څو به مې ته پیري او تر څو به دې مرید یم تر څو به زه دا ستا په رنګ پیران ساتم پیره او ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا راشد ته شعر ډالۍ د هغه ښایسته زمزمې ته چې ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه د خپل زړګي ودان ساتم ته څه وایې
ته څه وایې چې دا سړی د کلي نه بهر کا په ده خو زه دا خپل زړګی ودان ساتم پیره او سفر د ژوندانه چې مې روان ساتم پیره ناظم صاحب سفر د ژوندانه چې مې روان ساتم پیره یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتم پیره هغې مننه تر سفر د ژوندانه چې مې روان ساتم پیره یو څوک خو به بیا خامخه جانان ساتم پیره او هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه زاید چاچا هغې چې زما لاسو له رومال راوړو نو څه شوه زه هم د هغې پوزې له پیزوان ساتم پیره منیر جانه شعر درته ډالۍ چې زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتم پیره زما په دروازو کې سر ټیټي ته حاجت نشته زه دنګې دروازې ساتم خان ساتم پیره تر څو به په جنت کې د غلمانو خوا کې تر څو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم تر څو به په جنت کې زه د حورو منځ کې ناست یم ملنګه تر څو به مې په خوا کې د غلمان ساتم پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتم پیره ګلاب ساتم ریدې ساتم ریحان ساتم پیره دانش یم په لاسو کې ګلان ساتم پیره نن یې زه بیخي په خپله رضا وایم نو خوبونه دې په ویښه لیده نو خوبونه دې په ویښه لیده نو تعبیر یې په اودو کې ګورې نو خوبونه دې په ویښه لیده نو تعبیر یې په اودو کې ګورې او ته نو په ما کې خپل سکون لټوې ته نو لالونه په هیرو کې ګورې ته نو په ما کې خپل سکون لټوې ته نو لالونه په هیرو کې ګورې او نه نو بیخي به راته نه راګورې نه نو بیخي به راته نه راګورې نه نو بیخي به راته خپو کې ګورې نه نو بیخي به راته نه راګورې نه نو بیخي به راته خپو کې ګورې صادق صاحب یو څلور شعرونه نور وایم چې که قیمت یې را څرګند شو بیا یې اخلم که قیمت یې را څرګند شو بیا یې اخلم څه کچکول شو څه مې کن شو بیا یې اخلم که د یوې خندا قیمت یې زما وس کې صادق صاحب دا ستاسو خندا ته ډالۍ صحیح دی که نه که د یوې خندا قیمت یې زما وس کې بخارا او سمرقند شو بیا یې اخلم که د یوې خندا قیمت یې زما وس کې بخارا او سمرقند شو بیا یې اخلم که دا زلفې دې ټالونه وي نو وي دي که دا زلفې دې ټالونه وي نو وي دي که دا شال دې کمربند شو بیا یې اخلم مننه که دا زلفې دې ټالونه وي نو وي دي که دا شال دې کمربند شو بیا یې اخلم او که بیخي مې ګزاره ترې نه شوه که بیخي دا ساه مې بند شو بیا یې اخلم مننه زما څه چې کوم بوس و هغه اوس تاسو که څه غوښتنه لرئ نه د ویسې هغه نشم ویلی دغه کې وجه دا ده چې کېدای شي 4-5 کاله پس زه چېرته په خپلې ویسې ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به 5 مې وې 9-10 بچي به وې 12-13 سپي به وې هر ځای مه بیډي سوې او ځکه چېرته ویسې ویښته به ښه اوږده مې وې ګاډي به 5 مې وې 9-10 بچي به وې 12-13 سپي به وې هر ځای به میډي سوې او ځکه چېرته ویسې وې هاسټلو کې به دال نه و په لارو کې به سوال نه و اګزام به کال په کال نه و هاسټلو کې به دال نه و په لارو کې به سوال نه و اګزام به کال په کال نه و هېڅوک به فیل کېدل نه خو هر یو ګریډ به بي سوې او ځکه چېرته هر ایونینګ چکر به وې ښه ښکلی موټر به وې پرووس به مې د چای سو زما غوندې لوفر به وې لنچ به په شیراز کې و او ډینر به د پیسې وې او ځکه هر ایونینګ چکر به وې ښه ښکلی موټر به وې پرووس به مې د چای سو زما غوندې لوفر به وې لنچ به په شیراز کې و او ډینر به د پیسې وې او ځکه چېرته ویسې وې کیمپس کې به رکشې نه وې د جونو به نخرې نه وې د میډم به مزې نه وې سقلین څه به چشمې نه وې سقلین صاحب نو معذرت وغواړم هغه زموږ ډېر محترم استاد دی دا هغه وخت کې ما لیکلی و زه چې کله د انګلیش ډپارټمنټ کې وم په هغه وخت کې به سر څه چشمې وې که نه نو د کیمپس کې به رکشې نه وې سقلین صاحب خفه نه شي بخښنه ترې غواړم
الله دې عمر ورکړي. کیمپس کې ورکشي نه وي، د جونو به نخرې نه وي، د میډم به مزې نه وي، سقلین څه به چشمې نه وي، د اوړي به پنکې نه وي، موسم چې د یخنۍ راتلې په هره خوله به سیسې وي او ځکه فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول. ناظر صاحب فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول، ښه سمارټ به هلکانو ټول، ایکسپیل به د شیخانو ټول، نو هر سړی په دې فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول. یاره په خپل عزت هم خوشحالېږي. فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول، ښه سمارټ به هلکانو ټول، ایکسپیل به د شیخانو ټول، نو هر سړی به ډي سي وي او ځکه چېرته وي. بس دی صحیح ده که نه؟ په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده، په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده، بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده. په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده، بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده. او دنیا کې د پرهیز مسلمان یم، خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده. نه دنیا کې تری پریز مسلمان یم، خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده. او تا خانه قبول کړې و دې خوارې قبول کړې، تا خانه قبول کړې و دې خوارې قبول کړې، اوس ټول عمر غلامه ده مجبوره ده او هوره ده. او چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه، چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایه، ما زر زر ورته ووی چې مغروره ده او هوره ده. او دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه، دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه، جامونه دي ماښام دی وریځ ګوره ده او هوره ده. اخرنۍ غزل ویم بیا به اجازه علم چې بس په دې ختموم. دې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لار لاغر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي، پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي، ګرانه اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي. خبشیر به ویم خو لکه شاعري به د سیاست نه لرې ساتو، ټیک ده که نه؟ دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي، پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي، ګرانه اوس کابل ته مزه بس راځه وینه بهیږي. یو پښتون وزیرستان کې، بل پښتون بلوچستان کې، دواړه مړه شو په ارمان کې، د وختونو په زندان کې، په دیګړله پښتونخوا کې، په کابل او په پکتیا کې، د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي. په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وژني، چې په بدو کې یې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني، په جرګو کې مو راټول کړي، په جرګه باندې مو وژني، څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وژني، څه ناڅه به راله ګوري، څه ناڅه باندې مو وژني، په اسلام باندې مین یو، عقیده باندې مو وژني، د هندو نه یې جدا کړو، نظریه باندې مو وژني، خپل برجونه یې ګزار کړه، بهانه باندې مو وژني، یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني. من یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني، په چا ګرمه وینه ډنډ شوه، په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي. دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتانه وینه بهیږي، دغه وینه به ودرېږي، دغه وینه به وچېږي، دغه وینه به جوشېږي، دغه وینه به خوټکېږي، دغه وینه به لنګېږي. د ساينس اصول پرېږده، د پښتو خبرې واورې، د ساينس اصول پرېږده، د جذبو خبرې واوره، دغه وینه به لنګېږي، بیا به بل خوشحال پیدا شي، دی به بل مغل په دار کې، بیا به بل شیرشاه پیدا شي، دا به بل دشمن مردار کې، بیا به بل نجیب پیدا شي، دا به څنګه څوک سنګسار کې، بیا به بل امان پیدا شي، وخت به بل غازي تیار کې. ندیمه دغه وینه دی بهیږي، دغه وینه دی بهیږي پښتنو، ابس به نه ځي لیونو، ابس به نه ځي د دې وینې د مستۍ نه، د دې وینې د شوخۍ نه، د دې وینې د سرخۍ نه، بل کاروان به پیدا کېږي، بل حیران به پیدا کېږي، بل
هغه لږ صبر وکړه بل کاروان د پیدا کیږي بل حیران د پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د دې اوښ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د دې اوښ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غني به پیدا کیږي شاعری به پیدا کیږي بل غنی به پیدا کیږي منیر جان په خوانه غنی بنوي لیونه غنی بنوي د حلوا دشمن بنوي د مولا دشمن بنوي د حلوا قصه بنه کوي د مولا قصه بنه کوي د حلوا دشمن بنوي د مولا دشمن بنوي د حلوا قصه بنه کوي د مولا قصه بنه کوي دا به نوري نغمه وایي بیا بس پوری نغمه وایي په نغمو کې به یور وي په نغمو کې به زور وي په نغمو کې به شور وي خو نغمه به د دهشت وي او نغمه به د وحشت وي د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ څخه د اجمل رباب ټنګيږي باباګان برا لړزيږي عالمان برا پاسيږي د خپل قام څخه بودريږي د جندلو مراخانه د روخان سره جوړيږي د پښتون فکر لمبش سری لمبې ترې نه بلیږي شاعران به یو ځای کېږي لیکوالان به راټولېږي د ساحل پتریکه چکول د اباسین غاړې تلویږي پښتنو خیرات به غواړي د پښتو خیرات به غواړي دا زما د علم تنده دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پنګه دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پنګه د صادق روخانه فکر د علم د غر نه دنګه دا زما د علم تنده د اظهار د پوهې پنګه د صادق روخانه فکر د علم د غر نه دنګه و شاکار در نظر شي مې د ګران د در ملنګه و منصور ځان د بنګه ی د خپل ځان تنګه ی و ممتاز زار د بنګه ی د خپل ځان تنګه ی د سواد منصور ملنګ روغانی غنم رنګ و تراب و ګل رنګ تا ته ویم غنی ګور زنګه دا تا ته ویم غنی ګور زنګه دا زمان ناری ته اوري دا زمان نغمې ته اوري دا زما د مینې غږ